دوستانو نن تاسو سره یو ډیره بی حیا او فحاشه ویډیو شریکوم. هغه دا چې تیر شپه یو جنۍ په اسلام آباد کې د نشې په حال کې پرتوګ وستلی دی او په عام سړک باندې ګډیږي. دوستانو که غواړئ چې همدا ویډیو وګورئ او پوه شئ چې دا جنۍ څوک ده، څه نشه یې کړې ده، اول یې پرتوګ وستلی دی او په عام سړک باندې ګډیږي. ویډیو تر اخیره وګورئ. په همدې ویډیو کې د دې جنۍ دغه فحاشه ویډیو هم درښایم. دوستانو د نن سبا دغه فحاش ښځې په خپله پرتوګ وباسي او په عام منظر کې ګډیږي او دا ټیک ټاک او یا هم سنیک اپلیکیشن لپاره ویډیو جوړوي او بیا وروسته د جنسي زیاتی الزام په معاشره لګوي. دوستانو لکه څرنګه چې تاسو په سکرین باندې دغه جنۍ وینئ، دغه جنۍ د شپې ناوخته د اسلام آباد په سړک باندې د نشې په حال کې یې پرتوګ وستلی ده او ګډیږي. دوستانو د نن سبا هغه خلک چې د ښځو د حقوقو دعوې کوي، تاسو دا ویډیو په خپله وګورئ چې که ښځه د شپې ناوخته د نشې په حال کې پرتوګ وکاږي او په عام سړک باندې ګډیږي او خلکو ته د خپل جسم نمایش کوي، نو له داسې ډمو او فحاشو ښځو سره به څوک جنسي زیاتی نه کوي او که جنسي زیاتی ورسره ونه کړي، نو څوک به دغې فحاشې ښځې ته په ښه سترګه وګوري او یا به هم په خپله معاشره کې ځای ورکړي. ملګرو، موږ نن هم وایو او په زرهاو ځلو مو مخکې هم ویلي دي چې که دغه ښځې دغه فحاشیانې پرېږدي او په عام منظر کې د خلکو پر وړاندې نه ګډېږي او د اسلام مطابق زندگی وکړي، نو د چا همت به هم نه وي چې دغه ښځې او یا هم جنۍ ته په بده سترګه وګوري. د نن سبا له دغو ښځو سره د جنسي زیاتی اصل وجه هم په خپله دغه ښځې دي چې خلکو ته د خپل جسم او وجود نمایش کوي. دوستانو، زموږ د نننۍ ویډیو مقصد هم دا دی چې که بد ګرځې نو بد به پرځې، یعنی که یو انسان خپله ښه وي نو هیڅکله هم له هغه یا هغې سره څوک غلط کار نشي کولی. د یوټیوب د پالیسي په وجه دغه فحاشه او لوسه ویډیو موږ دلته تاسو ته نشو اپلوډ کولی. که د چا دغه ویډیو په کار وي نو موږ ته یې په کمنټ کې ولیکئ او د نورو داسې تازه او معلوماتي ویډیوګانو دپاره پښتون ټایم چینل همدا اوس سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو مو په لویو بخون کې رب سپارم. د لوی الله پامان.